نمي شرف نايب ده دي كابل خادي وسيدن كي دي كركت يوم منوان هلا لغم چه افغان لبدالا نريوال جام كي خول لبيگي او ده جام خبل كور دراوجي هر افغان دا احساس لري خو كركت پا افغانستان كي وزيني لو بدا چه ده افغانان خوشحاله و هلا ورپوري ترلي دي اول خو دا سينا منن کوم چه ده افغانستان تيم تا دي يوم منوال ملت په توګه وکتل او هیله لرم چې دغه مرستې د سید افغانستان ټیم سره دوامدارې شي او لا ښې شي او ډېرې شي زه د ټولنې یو کارګر شخص یم خو د سره د دومره ستړیاوو سره دومره تکلیفونو بیا هم د کرکټ سره هغه مینه چې د هغه د دې سبب کېږي چې ما شل اوریزه نړیوال جام جوړ کړ د خپل ټیم لپاره او دې نه مې تېر ځل 2019 کې د 50 اوریزه نړیوال جام هم جوړ کړی و او افغان ولس هیله لري چې افغان لوبډله به یو ورځ نړیوال جام خپل هیواد ته راوړي او سږ کال هم د دې امکان شته د کرکټ په باره کې ویل کېږي چې د ښاغلو لوبه ده نو الحمدلله افغانان ټول ښاغلي دي او د امن او د مینې خلک دي یو ښه مثال یې د نایب صاحب په لاس جوړه شوې ده ټرافي ده په دې هیله او په دې امید یو انشاءالله چې ورځ دا په اصلي شکل کې موږ دلته په افغانستان کې ووینو نړیوالو هم موږ دغه توقع ده چې موږ د هیلو امیدونو او د افغانانو کوم ارمانونه دي د هغو قدردانی وکړي دغه هغه ټرافي دي چې افغان لوبډلې په خپل جذبې او په خپل مینه خپل هیواد ته راوړي او امید لرم چې ورځ به نړیوال جام هم د نړیوال جام ټرافي هم د دې کپونو د دې جامونو په څنګ کې ووینو او زه په خپل ټیم او لوبډله باندې دا یقین باور لرم.